والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، دي اندخنو پتالونو كي دي خيال لو دي تصور بسفر باندي پول چرخي تولارم او هل تمنن دي پول چرخي دي بنديانو دي پايوازي ارادة وكرا او دي پول چرخي زندان ملاقات تورغلم. دا دي غم كور چه هر افغان یه دی نامه دیاد دو سره دی زرها و غمناک و تراجیدو قصو تاریخ را پیادوی. کلش دی پل چرخی نمیاد شی نو دی پل چرخی کم کای خارگوت های دی سری ذهن تا نرازی. در زن قیمت کلی کور او شوخا خلق چلتا مشته دی اغا دی سری پا ذهن که نرازی. دی پول چرخی دی نامه سره دی پول چرخی دی زندان تور داستان دی زرها و شهیدان و داستان دی پولیگون دی شهیدان و داستان دی کمونستان و او دی ملحدان و دی ظلم او دی ستم و دی تغیان دوره او دی هغوی کارنامه هر لحظه دی سری ذهن ترازی. افغانستان دی خلکو دا امید وا چې دا زندان به د مجاهدینو په کامیابۍ سره بیا د ظلم و د ستم د آه و د فغان نخلاص شي. خو دا د غم کور د غم په ورځ جوړ شوی دی. ا دی په دروازه اوس هم د پایوازۍ ازدحام دی. زړې ښځې د انتظار په حال کې په خاورو کې د دروازه کې دی. زابط صاحب دی ترحم په انتظار باندې ناستی دی تر څو چې ورته د خپل مظلوم او اسیر د زړه ټوټې د دیدن او د ملاقات فرصت ورته میسر شي. خو دا د کبر او د غفلت یونیفورمونه کله هم د دې احساس نشي کولی چې دې د کونډې مور په زړګي کې کوم غم دی او په څه اسرو تکلیفونو باندې دې ځای ته رارسېدل یې. او د هر ملاقات دپاره د پایوازۍ پیسې دې د چا نه پور کړي دي چې د خپل لوی شوي یتیم د شهید د بچي د پوښتنې دپاره چې اوس هم د ظلم زنځیرونو کې تړلی دی پایوازي وکړه. ا د ظلم کوره، ته د شهیدانو په وینو باندې مړ نه شوې. ا د ظلم ځایه، ستا د دیرشو کالو بندیان، شهیدان، زخمیان، معدومین په زولانو کې وراسته شوي انسانان، د هغوی غوښې وهډوکي ستا د حرس ګېډه در مړه نه کړه چې اوس دې هم په زنځیرو کې د دې هیواد معصوم بچیان، مجاهدین، حافظان د قرآن، علما او دینداره انسانان شپې ورځې تیروي. غواړم ستا دروازه در خلاصه کړم تر څو د اسلام د نازولیو بچیانو پایوازي وکړم، تر څو د هسې مظلومو انسانانو چې د الله په اسره پراته دي او پایواز نه لري د هغوی د حال پوښتنه وکړم. د پنجرو په منځ کې په زنځیرو تړلي انسانان چې د عادي انساني ژوند له امتیازاتو نه هم محروم دي، د هغوی حال ته یوه لنډه کتنه وکړو. د ستا هر قدم، هر لویشت د ظلم د داستان یو کتاب دی. ستا لویشت لویشت، ستا هر قفس و هر حجره، هر ونګ و هر دلیز داستانونه دي. د ملک د حسرت و د غم قصې دي. کاش که تاریخ نویسان دل تراغلی وی استاد دیوالو هغه یاداشتونه یه لیکلی وی او هغه درج دی تاریخ کری وی چه دیو مظلوم انسان دی جوندانه آخر خاطرات پر لیکلی دی. هر یاداشتی، هر یادگاری بل داستان و قصه ده. مختلف عبارات، مختلف عناوین،
په مختلفو اشکالو باندې او په مختلفو تعبیراتو باندې لوستون کې ولیدون کې ته په ذهن کې تاریخونه ور یادوي، عبرتونه ور تازه کوي. زه هم چې ستا سیاسی وینګ ته ننوتم د 53 کال د جوزا د شپې شهیدان او د هغوی کارنامې د هغوی مقاومت قصه مې چې کومه اورېدلې وه هغه ذهن ته راغلی. کله چې ستا دهلیزونه او پنجرې او قفسونه مې ولیدل، زموږ د جهاد د طولانی دورې د تقریبا 1,300,000 شهیدانو سلګۍ مې سترګو ته ودرېدې چې څومره د بېکسۍ او د حسرت په حال کې به شهیدان شوي وو. هغه کمونستانو چې داسې قتل عام کوله، هغوی نه وو خبر چې یو وخت به دوی په داسې حال کې ژوند کوي چې د دوی شعارونه به په دیوالو باندې بېلوستونکي پاتې وي، ادې کمونیزم به بېرته په شا باندې ګرځېدلی وي، دا کمونیزم به بیا د کپیټالیزم په خدمت کې واقع شوی وي، او دوی به د استعمار او د امپریالیزم ګوډاګیان ګرځېدلي وي، او د دوی شعارونه به د مارکسیزم د فلسفې سره هسې تاریخ په زبالهدانۍ کې پراته وي. که دوی پوهېدی چې د دوی د کمونیزم عمر به دومره لنډ وي، زه ګمان کوم چې دوی به دا ظلمونه نه وکړي. که دوی پوهېدی چې د دوی مارکسیزم او فلسفه و پس د سوسیالیزم و کمونیزم نه بیرته په کپیټالیزم و په امپریالیزم باندې ختمیږي، دوی به د دره مظلوم و انسانانو ککرۍ ژوندۍ ته خاور رانده نه وي لاندې کړي. هغه انقلابیون، هغه د کارګر د داس و د چکش مبارزینو چې پرون مسلمانان د پرولتاریا د دیکتاتورۍ په نامه باندې وژل، دیموکراتیک خلق د دیموکراسۍ په نامه وژل، هغه نن د بوش د غربي دیموکراسۍ خدمتګاران شول، او د اسلام بچیان بیا په زنځیرو زولنو کې د امپریالیزم د مشرانو د خوشحاله کولو په خاطر او د څو ډالرو د ګټلو په خاطر باندې بیا تعذیبوي. دوی خو به ویل چې تاریخ به عقب بر نمیگردد، خو نه پوهېږم چې دی به اوس څه تعبیر ورته کوي چې دا سیر د تکامل د تاریخ څنګه پس د کمونیزم نه بیرته کپیټالیزم او ارتجاع امپریالیزم ته ور وګرځېدله. پرون یې هم د دیموکراسۍ په نامه خلک وژل، او نن هم د دیموکراسۍ په نامه خلک وژني. خو دوی پرون هم د ډوډۍ او د کالي کور مزدوران وو، او نن هم د یوې مړۍ ډوډۍ دپاره مزدوران دي. او اسلام موږ ته د دې ښه تعبیر کړی دی چې الکفر ملت واحده، کفر ملت واحده دی. کفر د اسلام دښمن دی، او د مسلمانانو وینو ته تږی دی. په هر نامه چې کولی شي چې د مسلمان وینې توی کا تویوي، او په هر نامه باندې چې په مسلمان باندې ظلم کولو قادر شي دا ظلم کوي، خوا چې د کمونیزم په نامه وي او خوا که د امپریالیزم په نامه وي. د اسلام کور ادی د غیشو هدف و نشانه دی، او په مسلمانانو باندې عام یرغل راوړی دی. اوس په داسې حال کې چې د کمونستانو او د هغوی د انقلابي حکومت هیڅ آثار و نمونه نشته، او د هغوی تیوریسنان لیکونکي او لوستونکي او د هغوی فوجونه او جنرالان ټول د غربي امپریالیزم په خدمت کې سلامي ولاړ دي، او د دوی شعارونه اوس هم د پل چرخي په دیوالو باندې لیکلي دي چې ویلي دي: مرګ بر امپریالیزم جهانی، زنده باد انقلاب سرتاسری کارگران جهان. چې هیڅوک نه پوهېږي چې دا شعار چا لیکلی دی، د څه دپاره لیکلی، او له مراد له امپریالیزم نه څوک دی. خو پل چرخي دا د ظلم کور پرون هم د مسلمانانو د آه و د ماتم ځای وه، او نن هم د مسلمانانو د آه و د ماتم ځای دی. پرون هم د مسلمانانو خویندې میندې د دې په دروازه باندې د اوښکو د وینو د غمونو سره ولاړې وې، او نن هم د مسلمانانو میندې خویندې د زندان په دروازه کې د انتظار په حال ولاړې. پایوازی، آفتابی، وینگ،
موجودی، تلاشی، قروانه، گزمه، دریش، امنیت، ولچک، قفس، قلف، زنجیر، قمچینه، اعتصاب، اعتصاب غذایی. ده هغه اصطلاحاتی چه دیده پول چرخی پا مدرسه که سره نویز دکوی. هر اصطلاح خاص مفهوم لری دلتا چه پونو روزایی که سره نپی پویی. ده پای وظیف حق زیاد مشکلات موجود دی. اول دا چه هر اورز پای وظی اجازه نشته ده. په افته که یو ور یا په دو افتو که یو ور یو بندی حق لري چې څوک یې پوښتنه وکړه. دوهم دا چې په معینو ساعتونو وختونو کې به هلته انتظار وباسي. دریم دا چې په دروازه کې چې کوم کلیکارت پیدا کولو د لیکلو دپاره به معذف پیرهدار او پولیس ته رشوت ورکوي. څلورم دا چې از څوک چې خپل بندي ته یې څه میوه او ډوډۍ راوړې وي د هغې میوې او د خپل هدیه نه به د موجودو پیرهدارانو او مسؤولینو کسانو برخه کوي. یوه ښځه زړه ښځه چې ولاړه وه او د تلاشۍ د پولیس صاحب منصبې ترې نه پوښتنه وکړه، مادر از کجا آمدی؟ دی ورته از کاپیسا بچیم. ورته برای ما چارمغ، تو تو چارمغ نه آوردی؟ دی زړی ښځه ورته وی چی بچیم، خدا بچه تو رم بندی کنه که تو چارمغ بخود. دی وانم نه وان. دی وی زړی ښځه د زړه د آه و د فغان و د درد چی و مناقشه واقع شو. داسې مناقشاتو او د سوال و جواب هزارها مثالونه چې سړی ته دروازه نه نوزي آر وي او ویني غمناکې تراژدي قصې آر وي. بل دا چې هلته به خاصې مختلفو تلاشیو باندې تیریږي او په دې تلاشیو کې په غیر انساني او غیر اخلاقي ډول باندې تلاشي کیږي او بیا به مختلفې ټاپې او امضاګانې پې کیږي او په هر پاټک او په هر دروازه کې به خاص امضا کیږي او هر چته بلاس ورکړوي چې څو امضاګانې پېښوي تر څو چې سړی د خپل محبوس ځای ته راسي نو د لاس نه یې تیاره دی د قدیمه محکمو و د قوالو او د سندونو یوه صفحه جوړیږي چې په مختلفو مورونو امضاګانو ټاپو نه د لاس مړوند صفحه ډکه شوې تر څو چې بیرته دا سړی وزي او د خپل مطلوب سړي سره ګوري. که دای لس دقیقې ملاقات کوي نو دا ملاقات به د ده ټوله ورځ ترنه اخلي او ټوله ورځ به دای د لس دقیقو ملاقات دپاره په زرهاو احتیاجونه او تکلیفونه تیروي. دیموکراسۍ او د ازادۍ دعوه لرونکي چې دا ادعا کوي چې دلته مونږ دې ملک ته ازادي راوړې، د ازادۍ نمونه خو یې دا ده چې سابقه پل چرخی چې د کمونستانو د زندانیانو دپاره بس وه د غربیانو د زندانیانو دپاره کافي نه شو چې دوه بلاکی نوي پکې تعمیر کړل، چې یو بلاکی د بګرام و د ګوانتاموز د بندیانو دپاره تخصیص کړی دی او بل بلاکی د مخدرات و د بندیان و د قاچاقبران دپاره تخصیص کړی. په افغانستان کې د زیاتو زندانونو زیاتېدل او د نوو زندانونو جوړېدل دا علامه د دې ده چې دا حکومت د ملک ته ازادي راوړې او د ازادۍ د مقتضیاتو د لوازمو نه دا دي چې باید زندانونه زیات شي. په عربي کې ضرب المثل دی چې سخي سړی وي غوته کثیر رماد وایي، و د سخي سړی دنغري رې ډېرې وي او د ظالم پادشاه پا
په زندانونو باندې پیژندل کیږي چې زندانیان یې زیات وو، زندانونه یې ډېر وو. دا علامه د ظالم حکومت ته دې غربي دیموکراسۍ د تیوریسنانو او داوالرونکو نه زه سوال کوم چې ولې د باغ وحش کتنه د پل چرخي تپایوازۍ نه آسانه ده؟ راځئ چې د پل چرخي د بندیانو ته د کابل د باغ وحش د حیواناتو د لیدنې او د سیل قیمت ورکړو او د هغې په سترګه ورته وګورو. راځئ چې د مظلومو انسانانو ته انساني حقوق پرېږدئ، حیواني حقوق ورکړئ. زه دوی ته پیشنهاد کوم چې لکه څنګه چې د باغ وحش د زیارت او د سیل دپاره ټیکټ وضع کړی دی او خلک په یوه ټیکټ سره په آسانۍ سره په ټولو قفسونو باندې ګرځي، د پل چرخي د پایوازۍ ته هم یو ټیکټ وضع کړه چې هر څوک ورځي هغه ټیکټ واخلي او په آزادۍ سره هر قفس چې دی ګوري او په هر قفس کې چې د هر حیوان سیل کوي په آزادۍ دغو سره سیل وکړه او دغو د ملاقات دپاره ودرېږي. وخت چې دا حق د باغ وحش حیواناتو ته ورکوئ چې هر څوک یې په آزادۍ سره د دوو روپیو پنځو روپیو په ټیکټ اخیستو سره دغو سیل کولی شي، دغه حق د پل چرخي د بندیانو د سیل دپاره ولې نه یې قایل چې خلک د دوی سیل وکړه؟ آخر د قفس و تر شا خو د دې خلکو ته د خلکو د ملاقات اجازه ورکړئ چې په آسانۍ یې ولیدلی شي. بیا دا ټول محدودیتونه چې یو قانون ورته جوړ کړی دی د یو عالم مادو سره او د یوه پایوازي د یوه بندي پایوازي چې پنځلس ورځې غواړي او پنځلس ورځې به ورته انتظار وباسي، بیا به یوه ورځ ورته وخت مصرفوي او بیا په سلهاوو افغانۍ رشوت ورکوي او کرایه به ورکوي تر څو چې ته لس دقیقې د یوه بندي ملاقات وکړې، دا د کومې دیموکراسۍ مقتضا ده چې باید داسې حالت راشي؟ و راځئ اسانه خبره کوي، نوم پرې نه باغ وحش کېږده، ټیکټ پرې وازه کوي او هر څوک چې راځي ملاقات یې دی وکړه. زه یو پیشنهاد کوم چې دې بندیانو ته د باغ وحش د حیواناتو حق ورکړئ. دلته په یوه قفس کې تقریبا د سلو نه تر دوه سوه پورې خلک بندیان وي، ټول مختلف المزاج مختلف النوع خلک مختلف التبايع ومختلف تبيات خلق دواسا وخلق في وقف فسك آشوا بشريكو تشنابونو كش دروازا هم نلري او با هم وطبیس و چار ست برابر نمی شدير وقف او دسون هم پتاهمون كوي او کمودون هم بيوبون نه استعمالي یو تلویزون تاتن كوي و بل پتاهجود بند ولار بي یو لوانای وي دي لوانتوب چه غوي او بل حافظ دي قرآن وي پزور تلاوات كوي د دغسې ژوند شریک ژوند د دې خلکو مثال دا دی لکه په باغ وحش کې چې سړی زمری او لیوه او ګیدړ او پسه او غرڅه ټول سره یو ځای کړي. آخر چې په باغ وحش کې د حیواناتو د هر حیوان د طبیعت د ډوډۍ د طبیعي ماحول او د اوبو د ژوندانه د لوازمو مراعات کوئ، دغه مراعات د دې قفسونو په منځ کې د دې مظلومو د انسانانو د طبیعت مراعات ولې نه کوئ؟ ولې دلته څوک داسې نه کوي چې راځئ د څوک چې ټول منځګزاره دي تلاوتونه کوي تهجدونه کوو دی وقفس تکړه او د څوک چې رقص او ډانس او تلویزیون او ساز او سپجاز باندې مصروف دي دی وقفس تکړه چې تر څو د یو بل د اذیت سبب نشي؟ خو د تفرقه انداز حکومت کون سیاست دی په همدې باندې سره اچولی وي چې تر څو د دې په منځ کې جنګونه وي او د مسؤلینو د موظفونو دپاره د رشوت اخیستلو زمینه برابره شي. اچا چې د زندان لایحه جوړه کړې ده او چاش د قوانین ورته جوړ کړی دي، هغوی ولې په دې کې د باغ وحش د قواعدو د لوایحونه کار نه اخلي؟ زه وایم چې په باغ وحش کې د باغ وحش د عمار دپاره ژوندۍ کفتر اخلي او د باغ وحش د مار دپاره ژوندۍ کفتر ورکوي چې تازه غوښه وخوري. دا د پل چرخي زندانیان د اوښ په غوښه باندې ولې نه دي ماړه بیچارهګان؟ آخر دوی د باغ وحش د مار قیمت و ارزش هم نه لري ستاسو په قاموس او په قانون کې؟ تاسو حساب وکړه چې په یوه زمري باندې په باغ وحش کې څومره مصرف کیږي او په یوه مجاهد باندې په پل چرخي کې څومره مصرف کیږي. آخر دې مجاهد ته چې نن د انګریزانو د امریکایانو
او د ناتو لهکرې را په ګنډو کړي دي. دغه مجاهد ته خو د باغواش د زمري په سترګه وګورئ، او د هغو په اندازه خو ورته مصرف قایل شي، او د هغو په حقوقو خو ورته قایل شي. هغه باغواش کې زمریان هم او لیوان هم نر او ښځې سره یو ځای کوي، دې په خاطر چې خوشحاله وي. خو د دې بندیانو سره دلته د ښځې د ملاقات انتظام نشته دی بندوبست. دا د حقوق بشر دعوادارانه چې هر ورځ په رادیوګانو کې د ښځو سره د تاوتریخوالي داستانونه لولي او ډنډوره شروع کړې ده چې په افغانستان کې په ښځو باندې تاوتریخوالی دی. دا د پل چرخي د زندانیانو ښځې چې په کالونو کالونو د خپلو مینونو نه مسافرې دي، او هغوی ته د خپل مېړه سره د ملاقات او د یو کېدو انتظام نشته، دا هم په تاوتریخوالو کې راځي که نه راځي. دا هم په ښځه باندې ظلم دی که نه دی. دا هم په فامیلو په اولادو په ماشومانو باندې ظلم دی که نه. په دې کې د ماشومانو د ښځو حقوق تر پښو لاندې کېږي او که نه لاندې کېږي؟ آیا دا هم په انساني حقوقو کې حساب کېږي که نه حسابېږي چې د ښځه په کوم ظلم باندې په کالونو کالونو باندې د خپل مړې نه مسافره ده؟ آیا دا ظلم تر هغې نه زیات دی چې کوم مېړه خپله یوه ښځه یوه سفر ووایي؟ نو بیا به حقوق بشر چیغې وایي چې مېړه خپله ښځه په سفر ویلې ده؟ آیا دا د مېړه چې خپله ښځه یوه سفر وایي او د هغې چیغې په رادیوګانو صدای بی بی سي صدای امریکا کې ټولې دنیا ته وراروئ، دا ظلم تر هغې نه زیات دی چې ښځې د بړنګو سره په نکریزو لاسونو د اختر د خوشحالۍ نکریزو سره د قندهار او د پنجوایۍ په خاورو باندې ژوندۍ خښې کړې؟ آیا هغه ښځې چې هلته بېکوره کېږي د بمبارد په نتیجه کې، او هغه ماشومان چې هلته ژوندي په کورونو باندې کېږي، دا د کورني تاوتریخوالي په قالب کې راځي که نه راځي؟ حقوق بشر چېرته دی چې د دې زندان منځته راشي دلته اول وخت، چې ولې 200 انسانان په یوه قفس کې اوسي؟ ولې دغه انسانانو ته د حیواني ژوند سهولتونه هم نه دي برابر؟ د دیموکراسۍ دعوهداران چېرته دي چې راشي دې قفسونو ته منځته راشي؟ عجیبه دا ده چې یوه قفس ته ورغلم چې ډله ډله مختلف نوع مختلف مزاج لیونیان هلته سره یو ځای شوي وو. پوښتنه مې وکړه چې دا څوک دي؟ مېوې دا لیونیان دي. ما وویل لیونیان څنګه بندیان دي؟ لیونیان خو په هیڅ قانون کې مکلف نه دي. خو یا باید غیر مکلف حساب ورسره وشي، لکه چې د عبدالرحمن سره حساب وکړه چې ماوین د وزارت عدلیه اعلان وکړه چې دا خو لیونی و، او لیونی زموږ په قانون کې غیر مکلف دی، په شریعت کې دی، په خاطر موږ خوشی کړه. نو ما وایم چې ما خو دا اورېدلی و چې تاسو لیونیان خوشی کوئ ځکه لیونیان غیر مکلف دي. دا په لسهاوو لیونیان چې د پل چرخي کې تقریبا یو دارالمجانین ته نه جوړېږي، دا لیونیان یې د څه دپاره ساتلي دي؟ هغه سړي راته وخندل، وایي هغه خلک دي چې هغه پاپې تر شا ولاړ وي سفارش وکړه، هغه خلک خوشي کېږي، دا خو مسلمانان دي. یو لیونی وه چې په 24 ساعت کې تقریبا 40 ساعته به د مسلسل چیغې ویلې، چې د دې چیغو نه به نورو خلکو هم خوب نشوای کړی. خو بیا هم د دې لیونی چیغو ته نه د حقوق بشر خلک راغلل چې غمه یې وخوري، نه د وزارت صحي ډاکترانو غمخورۍ ته ورته راغلل. ما ورته وویل بعضې خلکو ته چې راځئ دغه خلکو ته یا غیر مکلف کې په ضمانت خوشی کې تر هغه وخته چې صحتیاب شي، قادر دی شي محل د محاکمې وګرځي، بیرته یې محکمه د راوغواړي د دعوې دپاره. او یا که دا نه کوئ وزارت صحي ته یې ورحواله کړئ چې په دارالمجانین کې ته تداوۍ لاندې شي. او یا که دا هم نه کوئ په داخل د پل شرخي کې ورته یو دارالمجانین جوړ کړئ، یو خاص وینګ ورته تخصیص کړئ چې دارالمجانین ولري، ډاکتران ولري، او یو وینګ لیونیانو ته ورکئ، یو وینګ پوډریانو ته ورکئ. عجیبه دا ده چې په بعضو وینګونو کې پوډریان ګنګس ګنګس پراته دي. او دا ټوله مبارزه د مخدراتو چې جاری ده، هغو دا ونه شوی کولی چې د پل چرخي د منځ معتادینو ته یو تربیتي ریبلیټیشن سنټر جوړ کړه چې دا خلک د اعتیاد نه خلاص کړه. دې ته مې اهتمام نشته. نو زه نه پوهېږم، زه غواړم دا غږ د حقوق بشر علاقمندانو ته ور ورسوم چې که نور معتادین نشئ جوړولی، دا د پل چرخي معتادینو ته خو یو صحي او تربیتي پروګرام جوړ کړئ چې دا خو د اعتیاد نه خلاص شي. دا خو تیار په قفسو کې دي،
کدی تسوک پودر ورونه رسوی او کوټه کول فشی او ډاکټر دا ورته د بواله دلته د احتیاط سره پاتې کی احتیاط خو ډیر اسانه ختمی کی دلته د والدې په احتیاط کې پاتې کیږي خو هیڅ حکم دی دی غم نه خوري او ته دې نه بل دردناک خبره چې بل خاطر ورته شو وړم شوم نو منډه وایله ما ورته وی چې دا څه کوي چې نه می پوښتنه وکړه دا وړ ماشوم څه کوي دا بندي دی ما دې څه ظلم کړی دی چې دا بندي دی و دا ماشوم خو مور یې بندي ده د مور سره بندي دی نو ما ورته وی چې دا کوم قانون دی چې د مور په جرم باندې ماتفالو ته جور ورکول کیږي د غربي دیموکراسۍ د حقوق بشر د ټولو په ټنډه باندې